دا ولسی تړون ملي پروګرام لاره تیر دوه کلونو کې 50 زره کسانو ته د کار زمينه برابره شوې ده. کابل کې د ولسی تړون ملي پروګرام مسؤلین وایي په دغه موده کې 216 شپږ شوراګانو پرمټ او 214 پروژې پلي شوې دي. نجيبه اریانا په دې اړه ډیر جزئیات. په کلیو کې صحي خدمتونه، برښنایي پوښښ او پوهنیزو خدمتونو ته د خلکو لاسرسی د ولسی تړون تر ټولو اساسي موخې شمیرل کیږي او په همدې موخه نن د ولسوالیو په کچه 216 شوراګانې جوړې شوې دي تر څو د ژوند لومړنیو اړتیاو ته د خلکو لاسرسی کې اسانتیا رامنځته کړي. د سیمه ییزو ارګانونو مرستیال عبدالباقی پوپل وایي په تیره کې نه همغږۍ تر ټولو اساسي ستونزه وه چې په راتلونکي کې به سیمه ییزو چارواکو په ځانګړې توګه ولسوالانو ته د چارو په ترسره کولو کې پوره واک ورکړل شي. نقش ولسوالا، نقش والیا و نقش شاروالا بسیار بارز است. امروز بسیار جای خوشی هست که حکومت الحمدلله تانست بار اندازی این برنامه ملی کشور نقش هر سکتور و نقش هر اداره را بارز بکنه. په ورته وخت کې ګډونوالو ته د یادې پراختیایي پروژې په اړه د ولسمشر ویډیویي پیغام هم خپور شو چې پکې د دې پروسې په ستایلو سره ویل شوي وو چې تړون د وصل وسیله ده او زموږ تړون دا دی چې د افغانستان ستونزې د پیوستون له لارې حل کړو. ولسوالۍ، شمالي ولایت، تمام دوایر باید معروف همه چون ملت ریشه است و حکومت حیثیت درخته داره، درخت باید دخیل فرد باشه، نه یک کس ترس کنن که خدا اینا کدر قروب داشته باشن، با تواسو باید به خدمت بیاییم و همکاری از برنامه را این برنامه به یک وزارت یا دو وزارت بسته نیست، هم از این اصادر ازی شده که در سطح قریا و گذر هماهنگی کامل بین ادارات مختلف بود. د ملي تړون پروسه لس کلونو لپاره ډیزاین شوی چې په تیرو دوه کلونو کې له دې لارې ډیری وګړو ته د کار د زمینې برابرې دو ترڅنګ د وړو سوداګریو زمینې هم برابرې شوي او خلک له دې پروسې تر ډیره خوښ بریښي.